د نن سبا غټ مسله او غټ مصیبت هغه دا دی چې زمونږ معاشري زمونږ افراد او مونږ په خپله ټول په ګناهونو کې اخته یو او په قسمه قسم ګناهونو کې قسمه قسم ګناهونه سهر او ماخام کیږي د الله نه فرمانیانې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه فرمانی دغه شان د شریعت مخالفت ورزی او کم طرف ته چې ګوري په یو ګناه به دې نظر پرېوزي دا ګناهونه امام ابن القیم رحمه الله او دیسې نورو سلفو دې خبرې ته اشاره کړې ده چې د دې ګناهونو ضرر چې هغه دې زړونو ته او بدنونو ته رسي لکه څنګه چې زهر بدن ته تکلیف رسي او نقصان رسي نو دغه شان دا ګناهونه بدن ته تکلیف رسي نقصان رسي او د دې ګناهونو دلس عذابونه راځي نو بیا ووي ابلیس د څه د لاسه د اسمانونو نه راکوز شو او په هغه باندې لعنت وویلی شو او د همیشه د پاره د الله دشمن شو دغه شان د څه د لاسه وي د نوح علیه السلام په قوم باندې طوفان راغلی او ټول قوم او څومره چې لاغوښ انسانانو سوای د کشتۍ والا نه هغه ټول تباه شوي د هغې څه وجه وه دغه شان د څه د لاسه په عادیانو باندې سیلۍ وچلی ده او هغوی الله سبحانه وتعالی تباه و برباد کړو د څه د لاسه په سمودیانو باندې عذاب راغی د چغې په شکل کې او الله هغوی تباه کړو د څه د لاسه په فرعونیانو باندې عذاب راغلی و چې الله هغوی په اوبو کې غرق کړو د څه د لاسه قارون الله سبحانه وتعالی په ځمکه کې ننویستی و ټولو جواب دا دی چې د ګناهونو د لاسه دا ګناهونه آثار لري د دې نتیجې داسې خو نه دی چې ګناه دې وکړه او مزل یې ترې واغسته و خبره ختمه شو ګناه بیا د دې ګناه انجام هغه به سره وځي الله سبحانه وتعالی په قرآن کې د دغه قومونو تذکره کړې ده کمی چې تباه کړي دي په سورة العنکبوت کې الله وی بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فكلا اخذنا بذنبه الله هر یو موږ رانیولی وو دغه په ګناه کې فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا الله وی بعضې هغه دي چې ما پې باران کړی و د کاڼو ومنهم من اخذته الصيحه او بعضې هغه دي چې الله یوې چغې سره رانیولي و تباه کړي و ومنهم من خسفنا به الارض او بعضې هغه دي چې الله سبحانه وتعالی په ځمکه کې خښ کړي و ننویستي و ومنهم من اغرقنا ده او بعضې الله وي هغه دي چې ما غرق کړي و په اوبو کې نشنا خبر رب العالمين كي وما كان الله ليظلمهم او نو الله چی ظلمی کړی وې داوی سره ولكن كانوا انفسهم يظلمون مگر او هغوی چې د خپلو ځانونو سره به یې ظلم کوه د دې ګناهونو د لاسه هغوی تباه شوي دي د ظلم هغوی ځان سره پخپله کړی نو دا ګناهونه د دې عذابې د دې سزای بس سزاګانې په دنیا کې دي بس سزاګانې په آخرت کې دي زه د هغه سزاګانو په باره کې خبره کول غواړم او د هغه عذابونو په باره کې چې هغه انسان ته په دنیا کې د ګناهونو د لاسه میلاویږي په دنیا کې ته چې کله ګناه کې نو دا سزاګانې او دا عذابونه یاد ساته چې دا په دنیا کې به په تا باندې راځي مخکې
دا آخرت دا عذابونه الله سبحانه وتعالى دي منگا دا هر گناه او دا غي دا عذابنه دي الله منگا بچ ساتي او چه کل گناه ولشي نو پا گناه کی طول گناهونه رالو کاغا غد گناهونه دي او کاغا والا گناهونه دي گناهونه تقسیم دي باز والا گناهونه باز غد دي لکه سنچه الله سبحانه وتعالى با قرآن کیوه الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم مؤمنان هغه دي چې ځان د کبیره ګناهونو لرې ساتي. دلیل یې په دې باندې چې ګناهونو تقسیم دی، کبیره او صغیره. ګناهونه ټول یو شان نه دي، خو د نن سبا یو غټ مرض هغه دا دی، د ډیرو خلکو د جرأت په ګناه باندې او په ګناه کولو باندې او د الله په نافرمانۍ باندې او د شریعت په نافرمانۍ باندې، د هغې یو وجه دا ده د الله نه ډیر امیدونه ساتل. موږ دا نه وایو چې د الله نه به امید نه ساتي، بلکې قرآن او حدیث د هغه نصوصو نه ډک دي چې هغه موږ له دعوت راکوي دې طرف ته چې تاسو به د الله نه ښه امیدونه ساتئ او د الله د رحمت نه به تمه نه قطع کوئ. ډېر نصوص دي په دې باب کې، خو د هغې دا مطلب نه دی چې موږ په ګناهونو باندې جرأتمند شو، او د هغې دا مطلب نه دی چې موږ به هر قسمه نافرماني د الله کوو او په خوله به هم دغه یو ټکی چې الله غفور رحیم دی. دا غلطه خبره ده. کله چې د نصوص د عذاب هغه مطالعه کې د وعید هغه په کوم کې چې د عذاب نه یره ورکړې د الله سبحانه وتعالی او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم، نو ستا به ټول سوچ دغه جهنم ته عذابونو ته لاړ شي. او چې کله د هغې په عکس باندې دې خبرې کې سوچ وکړي چې الله به رحم کوي به مؤمنانو باندې او په جنت کې دا دا نعمتونه دي او دا دي او دغه دي، نو د انسان سوچ ټول دغه طرف ته لاړ شي چې الله ما بخښي. خو ته به په ځان باندې یو جالب نه غالبه کې چې کله ته د عذاب ایتونه واورې نو بیا د ځان نه به داسې کس نه جوړوي او داسې انسان چې بستا همیشه یریږي د الله نه، همیشه یریږي. او دا منهج د خوارجو دی او منهج د بعض متصوفه چې کم صوفیه حضرات دي، هغوی همیشه د الله نه یریږي. خوارج چې اوري وګنا باندې دا کافر دي، دا مرتد دي، دا کافر دي، دا مرتد دي، دا کافر دي، دا مرتد دي، به میشه جهنم ته ځي، دی تبا دي، دی غرق دي. هغوی همیشه دغه نصوص بیانوي په کومو کې چې الله یره ورکړې ده د جهنم نه او د عذاب نه. بل طرف ته مرجئه دي، مرجئه هغه دي چې هغوی همیشه دا خبرې کوي چې مړه څه خبره نه، ځه پلاني ګناه وکړه هیڅ خبره نه، پلاني ګناه وکړه هیڅ خبره نه. و چې کله ته لا اله الا الله محمد رسول الله وي، نو د دینه بعد یو ګناه انسان له نقصان نه ورکوي. به ګناهونه کوه او که هر څه کوې، ستا ایمان داسې دی لکه څنګه چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه ایمان، او ستا ایمان داسې دی لکه څنګه چې د جبریل ایمان دی، او ستا ایمان داسې لکه څنګه چې د عمر رضی الله عنه ایمان و. وي دا ایمان نه کمیږي نه زیاتیږي، دا په یو ځای باندې ولاړ دی. او د دواړو طرفونه دا غلط دي، کوم چې صرف د الله نه یریږي نام په غلطه دي، او کوم چې صرف د الله نه امیدونه ساتي نام په غلطه دي. د الله نه به امید ساتي، د الله د رحمت امید به ساتي چې الله په ما باندې رحم کوي، او بیا به د الله نه یریږم دې بل طرف ته، عذاب نه به یریږي او د رحمت به امید ساتي. ډیر د انسان مخې ته داسې حوادث راځي او داسې واقعات راشي چې د انسان په زړه کې هغه د الله د رحمت هغه امیدونه ښه ډېر شي. هغې مطلب دا نه چې موږ هغه بل طرف هېر کړو. هغه بل زما یو ویډیو کته، یو مرغه دی او د مرغۍ سره چې دی ناست دی، دواړه مرغان دي، دا یو مړ شي دا بل د هغه په غم کې مړ شي، د هغه په غم کې دا بل مړ شي، دومره مینه ورسره کوي. بیا مې سدې خبرې ته سوچ لاړه، په ټیم راسره یو ملګری هغه ته مې دا خبره وکړم، ما دا څومره رحم چې په دې انسانانو په دې منځ کې چلیږي اوس، او دا څومره شفقت او مهرباني ده، دا په سلو درجو کې یو درجه ده. او حدیث کې درجې چې الله سبحانه وتعالی د رحمت سل درجې پیدا کړې دي. یو درجې دي دنیا ته راکوزه کړې ده چې د هغې د لاسه مور د بچو سره محبت کوي، اتو چې د مور د محبت یې نه د بچو سره، او د پلار د محبت یې نه د بچو سره، او د ملګري محبت یې نه د ملګري سره، او د مسلمانانو محبت یې نه د یو بل سره، تر دې چې د زناورو په خپل منځ کې چې کوم محبت دی، دا ټول هغه یو درجه ده. او یو کم سل درجې الله قیامت ته پاتې کړي دي.
یو کم سل درجه محبت او شفقت او مهربانی د رب العالمین د قیامت پر روز راښکاره کوي. د انسان امید ډېر شي چې الله به ما بخي او الله به ما باندې رحم کوي چې یو کم سل درجه محبت به په هغه ورځ راښکاره کیږي. دا ټول الله د ځان سره ساتلي دی، یو کم سل درجه محبت چې نو څومره محبت به کوي دغه رب العالمین د انسانانو سره. په معمولي خبره بخیم خو هلته دې ته م سوچ وکړه چې په معمولي خبره در عذاب هم درکوي. ګوره لکه حدیث د عبدالله بن عباس رضی الله عنه مشهور حدیث دی، مر النبی صلی الله علیه وسلم بقبرین، رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوو قبرونو باندې تیر شو او دوی په دوانو باندې عذاب دی. عذاب و یسلو مغټي خبرې دراسه نه چې دوی ځان نشو بچ کول. اما احدهما فكان لا يستتر من بوله، دا یو چې دی نو د میچازو د دارو نه به ځان نه ساتو. اوس وګوره یعنی څومره وړه خبره موږ ته ښکاري. انسان میچاز وکړ او د هغې څاڅکي او هغه داري د ده په بدن باندې ولګېدي، همدغه مهربانه رب چې صرف تی بعض کسان امیدونه ساتي، همغه مهربانه رب په دې خبره باندې د انسان له څه ورکو؟ عذاب یې ورکو. واما الاخر فكان يمشي بالنميمه، دا دویم چې کوم ځای خلکو منځ کې به چغلخوري کوله، د یو ځای خبره بل ځای تړله بله بل ځای تړله، په دوی باندې عذاب دی. الغرض زما د خبرې مقصد هغه ده چې نه به صرف د الله نه امیدونه ساتو او نه به صرف د الله نه یریږو، بلکې د الله نه به یریږو هم، د هغه د عذاب نه به یریږو او د هغه نه به امیدونه هم ساتو چې الله به موږ بخښي. ذکر الله سبحانه وتعالى بالقران كده دو خبر يوزي ذكر كي لك بيوزي قال الله سبحانه وتعالى خبر كده ده اعلموا ان الله شديد العقاب، بوشي بدي خبر بني وزان بي خبو كي تشال الله غير سخت عذاب وركي خبر بده غزيبني ودرول ان ربيع ادوي مو سر يو شان ذكر كده ده بيوزي كي وان الله غفور رحيم او الله بخانه كون كام دي اتوانا خبري بيو زيادة ساتي وبلزي كاللوي نبي عبادي ويا پیغمبر زمان دي بندگانو تا اني انا الغفور الرحيم چي يقينا زا بخانه كون كام خبره بدغزي ختم نكرا فاقی پسی داریک دا خبره اکرا وان عذابي هو العذاب الالیم او زما عذاب چې الله یې غم دردناک عذاب دی، زه بخانم کوم زه عذاب هم ورکوم الله وي. ځکه حدیث کې دا راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله دا حدیث راوړی په خپل مسند کې د سهل بن سعد رضی الله عنه، هغه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ګناهونه سپک مه ګڼئ، ګناهونه سپک مه ګڼئ. وایي دا کومو ګناهونو ته چې دا خلک سپک ګوري چې مړه دا خو وړه ګناه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د دې داسې مثال دی چې څه خلک رواني او په یو ځای کې دېره شي، په سفر باندې به په یو ځای کې دېره شي، هلته کوشي نو لرګي راجمع کوي د اور بلولو لپاره. نو دا یو لاړ شي لرګی راوړي، بل لاړ شي لرګی راوړي، هغه راوړي دېره راوړي بل یې راوړي، د لرګیو غټ ګېړی ترې جوړ شي، دوی ته اور هم لګوي، پخلی پهې هم کوي، ګرمېږي ورته هم. خو یو یو لرګی هر یو کس راوړی دی، د هغه یو یو لرګي نه پوره د لرګیو غټ ګېډۍ جوړ شو. دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وایي دا ګناه نن ته وایي چې وړه ده ودې کړه، سبب بله وړه ګناه کوې، ته وایي چې وړه ده بله وایي بله کې بله به کې بله به کې. وایي دا ټولې را جمع شي په دغه انسان باندې نو تباهي کې جهنم ته بوسي. د څه د لاسه دا ګناهونه را جمع شو چې کله د دا خبره شروع کړه وایي دا څه ده؟ وړه ده. زمړه معمولي خبره ده یاره، څه له پورې نښتې ده بازو پرېږده خو وشوه تینو سکی دا پریده وشوه او زه خیر ده وله ده او زه ایس خبره نه ده. دا خبر انسان تبا کهی، دا خبر انسان تبا کهی. دا یو ناشنا موضوع ده کم جیتا استو بیانو پا دنیا که اللہ دا گناهونو دلاسا پا انسان بانی کم عذابون را ولی زاقه طول نبیانو زاقه طول چی بیانه تفصیل نو دا غیر پاره دا قرآن و دا حدیث نصوص مطالعه کین و غیر اگده مسئله دا خوچی سمر پا دی مختصر وقتی کیگی اگه بزیتا استاب بیان کم پا هدف دا دی چی من گویری گو دا گناهونو دا انجام نا او دا گناهونو پریدو
او دویم هدف هغه ده چې زموږ په علم کې زیاتی راشي. دا بیان صرف مقصد دا نه دی چې تا واورید او خبره ختمه شو. دا بیان چې تا اوري په دې کې زه تا ته وسخیمه چې څه نقصان تا له ګناه درکوي په دنیا کې او کم عذاب دی چې په تا باندې به راځي په دنیا کې مخکې د آخرت نه. نو فایدې به پکاره چې دا راوځي چې ته د ګناهونو نه ځان لرې ساتي. امام ابن القيم رحمه الله ونور علماء الكرام بخبلوا كتابونه كده سزاغاني او دا عذابونا دا ذكر كده دي القرآن او دا حديث برناك دا غينا بباز ذكر كو بتوفيق الله والله سبحانه وتعالى ما لا توفيق راكي دا حق دا بيان ولو او بيد الله ما لا او تاسو لمن طول لدى الله توفيق راكي باغي ما دا عمل كولو. يو سزا او یو عذاب د ګناونو په دنیا کې هغه دا دی چې کوم انسان ګناونه ډیر کوي دته الله سبحانه وتعالی د دین علم نه نصیب کوي. موږ وایو که د عذاب دې ته وایي چې د اسمان نه به د کاڼو باران راورېږي زموږ د ذهن جوړ شوی چې عذاب څه ته وایي اسمان نه به د کاڼو باران راځي. عذاب څه ته وایي؟ طوفان به راځي. عذاب څه ته وایي؟ زلزله برازی. عذاب ستوی دزمه که با کلوی گیده بورنه نوشی بس او یه عذاب دیده چې با آخرت کسره جهنم تلرش. دا عذاب مطلب ده سزا ده دی گناه دراسه. نو سزا خو په یو شکل کی نی او نه با قرآن و حدیث که دا مسئله چه تلا غلی ده چه سزا صرف په یو شکل کی ده گناه. الله با قرآن کی وما یعلم جنود ربکا الله ده الله سبحانه وتعالى لخكر يسرف الله بيجني بس هر شيء قول الله لخكر جولي ديش ده عذاب دي بس ممكن دي جمعات كي ناس او چه الله ولي دي جمعات تاتشت كي ني كنا ممتول بختم شو دي جمعات تاتشت چه ده الله امر وشي وتا ده مرو ليگي ممتول بختم يو نصير بمون ده انتظار كو چه عذاب دي تو چه زلزل برازي او سمكة بچاو دي منگو بگنه نوزو یا با طوفان رازي ما بمرکي یا با اسمان نه د کاڼو باران راځي یا به جهنم ته الله چی نه عذابونه ډیر دي. دا څومره غټ عذاب دی او څومره غټه سزا ده چې کم سړی ګناهونه کوي الله ورته د قرآن او د حدیث علم نه نصیب کوي. دا خبره ولیکئ. ډیر خلک دا تپوس زمانه کوي او دا استفسار کوي او دا معلومات کوي. موږ جی دا بیانونه اورو او کتابونه م ګورو مسلې په ذهن کې نه کینی. بعض خلق دیسی چی لگوی ده ذهن مسئلی خدا لگ دی. بعض دیسی چی لگوی ده ذهن مسئلی خدا سری لگ دی. او اکثر خلق چی قرآن و حدیث نیشی ازده کوله نو ده گناونو ده لسه ده. اللہ سبحانه وتعالی پا سورة البقره کی قانون ذکر کرده واتقوا الله ویعلمكم الله ویرگی ده اللہ نه اللہ بدل علم درکی قانون دے یہ رہی کہ اللہ نے اللہ علم درکی قرآن و حدیث سکل اس طرح ذہن کی نکی ناس تو او اللہ چکل تا دا قرآن و دا حدیث تا علم نا لری ساتلی لاسنیوی تا کینا تعزیت لبا در شو بیا دکھا چی واضح ہے دا اللہ دی نپری دا قرآن و حدیث تا اللہ دی نپری دا علم تا. امام شافی رحم اللہ پل استاز تویری شکوتو الہ وکی انسو حفظی. امام شافعی په شان وچت انسان خپل استاد ته شکایت کړی وی دا ذاکره مې لږ کمزوري شوې ده فارشدنی الی ترک المعاصی وما ته وی چې شافعی ګناهونه پرېږده. هغه ته ویلو ګناهونه پرېږده فارشدنی الی ترک المعاصی ما ته ویلو ګناهونه پرېږده. فإن العلم نور. علم چې دا خو نور دی او الله دا نور ګناهګار انسان له نور کوي. ذکر با پس سلف کدی چې ډیر واقعیت دی دا خبره ونه بل طرف ته لاړ شي. ما به تاسو ذکر کړی چې کله به د هغوی نه یو خبره یېره شو یو مسله به یېره شو به به جړل خفه به و ټول ورځ او شپه دا سوچ به و چې دا کومه ګناه ما کړې وه دا کوم ځای کې زما نافرماني شوې وه چې نن ما ته مسله نه ده یاده او موږ دومره بېغمه ناست یو مړه هېڅ مسله نه ده هېڅ خبره نه ده. خو اهم خبر داره چی رزق روانی و پیسی و تنخواه میلاوی که در دیر خط خبره
ډیر غټه زه خپل ځاني او دا خبره به د عبرت لپاره وکړم اگر که باز خبرې دي سي چې انسان کول نه دي پکار. زه خپل ځاني کله نا کله هسې ځان سره ناست یم یوه مسله ذهن ته راواچو هده کې حدیث و ده د کوم صحابي حدیث دی هغه نوم مې ذهن کې رانشي. په دې زه څه خفه کېږم چې په دې ځوانۍ کې او په دې عمر کې ما نه د صحابي او د راوي نوم هېرېږي، ما نه د کتاب نوم هېر شو، ما نه هغه صفحه هېره شوه، ما نه هغه مسله هېره شوه چې ګناهونو زه په دې ځوانۍ کې دیزې ته راورسولم، زه چې بوډا شم زه به څه کوم. و دا بس ښه په ارام ناست دي، هېڅ پروایې نشته. نو جواب ټولو هغه خلکو ته چې د علم توفیق موږ ته نه میلاویږي د ګناهونو نه ځان لرې ساته، الله د علم توفیق درکوي. د ګناهونو نه ځان لرې ساته، الله دله د علم توفیق درکوي. نو دا یو سزا شوه. وړه سزا ده که غټه ده؟ وړه ده که غټه سزا ده او په نمونو غټه ده. خو غټه د هغه چا دپاره ده چې هغه د خپل دین سره محبت وي، د هغه دپاره غټه ده. نور خو چا د دین سره محبت نه هغه وي مړه دیني علم زه هسې هم کوم نه یو نه دي میلاویږي ماته نه. والله سبحانه وتعالی داسې عذاب نه موږ لرې ساتي. یعنی ډېره د سوچ خبره ده چې الله ته نه پرېږدي خپل قرآن ته او حدیثونو ته. د بل غټ عذاب شته چې الله ته نه پرېږدي علم ته، الله نه غواړي چې تعلیم شي، الله ته له توفیق نه درکوي د دین د زده کړې. ځینې بل غټ عذاب کم یو دی. دویم رزق کې به دې برکت نه وي، بس سزا ده د ګناهونو. په رزق کې به دې برکت نه وي، ډېر رش پیسې ګټو چې خو پته نه لګي. جواب ګناهونه پرېږده. او ګناهونه چې دې نه کول کنه رزق به دې لږ ومي خو برکت به پکې وي. حدیث کې دا راځي امام احمد بن حنبل رحمه الله او نور محدثین راوړی دی ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. الله يو انسان ده رزق نه محروم کی دی وی گناہ ده لاسه چی کړي ده گناونه گره ده رزق نه برکت ختمه ده گناونه رزق بنده استه. هر سړی ده ته پوس کی چیزه بډیری پیسې څنګه ټم او زما په رزق کې برکت څنګه راځي؟ اسان جواب لري بغیر د اوږدو خبرو نه. ګناهونه پرېږده، الله دې په رزق کې برکت اچي. ګناهونه پرېږده، الله دې په رزق کې برکت اچي. درېمه سزا یو په زړه کې دا خبره راتله چې زه د الله نه لرې یم، ته ګورې عذاب دی. یعنی دې ګناهګر ته په خپلم پته وي چې زما او د الله په منځ کې فاصله ډېره ده. دا خو غټ عذاب دی. ده ته په خپله هم دا پته وي که د دنیا دا ټول نعمتونه ولا ورکې خو دا لریوالی کوم چې د ده او د الله په منځ کې راغلی دی دا نشي ختمولی. ده ته په خپله هم پته وي چې د الله نه ډېر لرې شوی یم. د هغې د لسې په زړه کې یو وحشت پیدا شوی. او کوم سړی چې دیندار ای هسې د ده زړه خوشحاله وي چې یاره زه دې خپل رب ته ډېر نږدې یم، زما رب زما دعاګانې قبلوي، زما رب ما سره په هر غم او مصیبت کې مرسته کوي، زما رب ما یوازې نه پرېږدي. یو رابطې د دې دیندار سړي او د الله په منځ کې. ځکه خو الله په قرآن کې دا خبره کړې ده په سورة البقره کې وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقريب شاء الله أجيب دعوة الداعي إذا دعان. تسوق دعاء كاني غواري. لو زدين نجدي يا ما. زين نجدي يا ما. ديس غزات الله عرش الباس سن نجدي يا الله. نجدي دي باعتبار دمرستي. باعتبار دمرستي. موسى عليه السلام تجي كلا الله وي. وإلى أرشدته وستارور. او فرعون پس لار شي انه طغى اغا سركش شوي. نو موسى عليه السلام وتي يا الله اصل زور ورده طاقت هم دي او دي سنه مونږ ته نقصان راو نه رسي. الله وتسوي ولار شي
إنني معكما أسمع وأرى. زه تاسو دواړو سره یم الله ول دي څو الله د علم په اعتبار سره د هر چا سره دی او د لیدو هر څوک یې هر د هر چا غاوري خو دې ځکه ده چې موسی او هارون ته وي وي زه تاسو سره یم د بل شن مایت دی دي څو خو الله د فرعون سره مو وکړو په اعتبار د لیدو د اورېدو الله وکړو دي ځکه هارون او موسی ته وي انني اسمع وارى زه خو اورم تاسو خبرې زه تاسو وینم دي څو الله فرعون مې او دا خبره موري خو کوم ځکه دغه معیت چې هغه د فرعون سره دی او کوم ځکه دا معیت چې هغه د موسی او د هارون علیه السلام سره دی دیندار انسان خاص معیت یې د سره د الله خاص مرسته د الله په هر ځکه سلورم نقصان او عذاب او سزا د ګناه د نیکانو خلکو نه لریواله نیکانو خلکو سره د ناسې توفیق ګناهګار انسان ته نه میلاویږي دا غټه سزا ده دا کوم سړی چې په ګناهونو کې ډېر واقع دي څه ګناهونه د هر چا نه کېږي خو کوم چې سرکش یې سهار ماښام ګناهونه یې د ده په مجلس کې نه تا ته به دینداره سړی ښکاره شي او نه به د دینداره په مجلس کې دې تا ته ښکاره شي دې به یې د خپلو ځان په شان کسانو سره یې یا به د دنیا والو سره یې دغه ځایونو کې ګوره خدا کې دې نشي چې د دیندار په مجلس کې دینای شي او یا دیندار د په مجلس کې نشي الا دا چې د صحادي سره شي تعزیت یا بل څه غم دې یا خادی ده اجدا مسله ده خو نور د روابط د دنیا والو سره یې خو د دین والو سره نه دې په خپلم دې ته نادره فائدې ذکر کوم دې په خپل هم د دې دیندار خلکو نه ځان لري لري محسوسي وجد ګناونو دا خبر منیم د کوسي مجلس ته ټول بګی دیندار خلک راځي مشي او ټول یو کسر ولې تلیفونو ته چې راشه پلان یې کی علما ناستی طلاب علم ناستی نه کان خلک ناستی او د دې سړي ګیره وبریت نشتی او سیګریټ اسکی او نشي تماشي کوي وختې په یو قسم جو کې غاړه ته امیل پروت ده د بخپل نه راځي دلته د بخپل د پټرې چې زده غوي سره نه لګما او غوی زما سره نه لګي دا څومره غټ عذاب دی چې دې ګناونو ته لری کړی د نیکانو خلکو د مجلس نه او نیکان خلک لری کړو تا نه سو عذابونه شو سلور پنځم عذاب په دنیا کې د ګناونو هر کار به درته ګران شي لارې به درباندې ټولې بندې شي او په یو ځای کې به دې الله مرسته نه کوي هلته الله سبحانه وتعالی یو قانون ذکر کړی دی په قرآن کې او غدا دی ومن یتق الله یجعل له مخرجا څوک چې د الله نه یریږي الله به یو لار پیدا کړي د غم نه د وتو د مصیبت نه د وتو خو د هغه الله سره د رابطې نشته کوم الله چې لار پیدا کوي د ته به لار پیدا شي د مشکلاتو نه د وتو نه پیدا کیږي لار د ته په یو ځای کې هم لار نه میلاوي مصیبت کې یو دلته یو هلته بل هلته دلته هغه ځای کې دې سي ټول مصیبتونه کې به راګیر شي او کارونه به ورته الله ګران کړي د دې ګناهونو د لاسه ژوند کې برکت ختم شي وخت کې برکت هر څه کې برکت ختم شي شپږم عذاب هغه دا چې او دا ډېر غټ عذاب دی الله به تعالی د عبادت توفیق نه درکوي کله کله به تاسو لیدلي یو سړی وي وي ډېر زړه مې کېږي چې عمرې له لاړ شم په سعودي عرب کې پنځه شپږ کاله تېر کړي عمرې له لاړ نه شي خو وي وي زړه مې کېږي دا څه وایي چې دلته عمرې توفیق نه میلاویږي ګناهونو د لاسه سړی غواړي چې درس کې کېني خو توفیق نه میلاویږي ګناهونو د لاسه زړه مې کېدو چې درشم درس لو زړه مې کېږي چې کېنم خو راشي چې زړه دې کېږي که نه نه یو خبره شته چې دې نه را پرېږدي دلته هغه دا ګناهونه دي دا ګناهونه تا مانځه ته نه را پرېږدي دا ګناهونه تا صدقو ته نه پرېږدي دا ګناهونه تا اوچتو عباداتو ته او طاعاتو ته تا نه پرېږدي الله سبحانه وتعالی د منافقانو تذکره کړې ده په سورة التوبه کې
چې کله د مؤمنان د تبوک غزا د پاره تلو، منافقان خو قسمه قسم عذرونه بیان کړو. الله خو په زړونو باندې علیم دی، الله ته خو پته ده چې څوک دروغ وایي څوک رښتیا وایي. نو الله څه وایي؟ منافقانو چې دی رالو بخانې غوښتي او مافیانې غوښتي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، الله څه وایي؟ ولو أنهم أرادوا الخروج لأعدوا له عدا. كبرشتا دو إرادة ويد جهاد دو تهره كده ويد جهاد دا پارا ناشنا خبر منك جهاد لطلق ولو تهره نشت زلم دير كده يا رسول الله جتا سر الارجو خو بس بس سمت لبت تاب تهره كده جس خو منك دره وي كنا چاو دري سري إرادة وا لکه هغه درې کسان چې د تبوک د غزا نه پاتې شي وو، مؤمنان صحابه کرام، الله د هغوی هغه توبه هم قبوله کړه او د توبې اعلان په قرآن کې وشو. د هغوی ښه پخه اراده وه، خو په سبا بل سبا کې پاتې شو. شیطان ورته خبره اسانه کړې، مړه سبا به وځي، سبا ورته ووي بل سبا به وځي، بل سبا ورته ووي بل سبا به وځي. او په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس راغی مدینې ته. خو اراده د هغوی وه که نه وه؟ وه اراده. منافقانو اراده نه وه. خیال الله دوی ولی لانرو ولی دوی تیاره ونکو دا دید پار مدایت تاسو تووی. ولیکن کری اللهم بعاثهم فثبتهم وقیل قعدو مع القاعدین. اللہ نگو اختیجی دوی دید مجاہدین سروزی دید سوچ خبر دوری تو چھے ورس کور کی ناسی او جمع کی با جماعت کی او تسوچو کی چھے اللہ نغواری تا دی جماعت کی، اللہ نغواری تا دا علم پا مجلس کی، اللہ نغواری تا دا نیکانو پا مجلس کی، اللہ نغواری دا عبادت پا مجلس کی، تا نغواری سمجھ دیر خبر ہے. ولیکن کریہ اللہم بیعاثہم، اللہ نغوخت دوی لوتا فثبتہم وقیل قعدو مع القاعدین. اللہ کیری دا غسر چھے کم ناس تھی نو دا گناهونو دا لاسا محروم شو دا سنا، محروم شو دا عبادتنا. پا دی باندی خکل واضح مثال یو سر طول اشپا ناسی فیسبوک گوری، طول اشپا سا گوری فیسبوک گوری، طول اشپا چی فیسبوک گوری دی طول اشپا سا دین خزمت کئی سا سو ای طول اشپا چی فیسبوک تناسی دی طول اشپا دین خزمت کئی سا نا تیس خود جسے ہو کتونو اور خود دو دا اللہ پا منسکی دے اچھا دا انسان دیر عجیب ہے اللہ نیری انسان نیری ری اور خود دو دا اللہ پا منسکی دے کمرہ کی بروتی اور کمبلے بزار را چولے جسے ہو کتو سگن جا خو گوری سار منزل رتلی شی نیش بولی گناہونو دراس اللہ نگواری جی سار منزل رش نیواری اللہ ولی زکی سہر مونز خو سہر مونز دی التا حدیث کی رازی چا دا سہر مونز دی جمع سروکو دی دا چا پا زمواری کی شو اللہ پا زمواری کی نو اللہ دا گنانگر پا خفل زمواری کی رولی نی رولی لیرا سوچ خبر ان قرآن الفجر کان مشہود اللہ وی دا سہر پا منزل کی خو ملائکو مولاری اللہ نگواری چی دا ملائکو مجلس کی دا بی دینم ولاری نواری اللہ تب ایسی ما توستی مثال ذکر کو جوندے مثال او نجدے مثال طولش پا فیس بوک کتا برا کئیو خبر کی دوی پیلم کی دوی ڈراما کی دوی سعودی کی دوی شو پاکستان کی دوی شو او چی سی اکڑو بیا ایمو دے بیا میسنجر دے بیا انسٹیگرام دے بیا غٹا جاخر غٹا جاخر تبائی سلسلہ دا تبایی سلسلہ دا اغا انسان دا پارا چلا اللہ نا نیری جی یو خواہ اغا انسان دا چلا اللہ نیری آکا استعمالی دا شریعت دا حدود و پا آدابو کی دن او دا شریعت لحاظ پا گی کئی ہے اس خبرہ شتی دا سی مومنان زبا طول بدگمانی نکو خوز غالبا خبر کم چی کم نن سبا حالات دی پا دیکھتا سوما سر متفق ہے کنی اکثر خلق چی دا فیس بوک و دا شین استعمالی دینداری تے بوزی حیاء والا ختم کرا شرمی تیو بیستو دا اللہ نیلے ریکلو
قسمه قسم شبهه وتلالي الدين ببارك ندي قلونه منكو دا انسان دا سنه دا عبادتنا سمغة عذاب دي.